أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلي احترامات قلم چه پا ملک کے دک شانتی دگرانی یا دا بینصافی یا دا ظلم خبر را غلی دا نو دا طول و نمخ کی پا آغی کی زمون دا امیر سے دا طول و نمخ کی نی سنگا چه اوز دا حال دے بلا زمون دے مرگری ہوئی چه دا خودیر وڑو کے دے وڑو کے خودا تو پا گولیم بی سڑے مرکائی وڑو کے مرچکیم بی سڑی لا خلاص وزائی ڈاری کے باتروم ترا سائی نو دا چاپا کھت باندے با ندوکا کی گئی پا زنگل کی دیر زناور بی خوپا آتی پا کی دیر غٹی خو بادشاہ از مارے بی نو زبا صرف دوم روئے ہم مادا دی سراج سے حکمو کی ٹول دی مادا گرنے ٹونا گرنے ٹونا کی او چې په کوم ځای مې ورلړه کوي ورلړه مې دي کي خو دا ټیم په ټیم دې مونږ نه وجنی بجلی زمونږ ده مادنیات نوادرات پیلا تیل دا هر څه زمونږ په صوبه کې دي خوري حیرانه بل ملک پنجاب خوري ولې خوري دی خو د ګرانۍ نه نه دي خبر په بنګله کې پراته دي سرکاری تیل سرکاری گاڑے سرکاری بنگلہ سرکاری نوکران اگئی تا دا گرانائی سب پتا دا گرانائی پتا مونگا تا دا چھے آگا سسک سسک کے موجنی نو یو زلدیم دا سندی میرو تا دیم را اون کی اولا دا ہیرو شیما یا ناگا ساگی پرنگی یو ایٹم دیرا باندیرا خطا کی نو ٹول غریبانان با ختم شی دا ملک پا دی خط خیلو تا اوزگار شی ام دای دا پی حکومت کئی بیا ولیم پا سات سات وجنی ظالمان و مسلمانان یای کلی موی ای دا پیغمبر علیہ السلام امتیان یای یو رز با کبر تا زی تا پوز بدن اللہ پاک کئی تب ولی سا جواب ورکے چیر آو زا مسلمان و ما حکومت پا چا کرے دے پا مسلمان دی حکومت کرے دے کلی موی پینز وقت منز کئی دی غد خیٹو لکھو قسم دے کہ منز مورزی چی منز ستا وی اسلام ستا وی دین ستا وی تبلیغ ستا وی دان قسم دے کہ دی لما سر دی کینی دا منسٹران زتینا منز و روما واللہ کی ولی ورشی دا غد خیٹی نرے تکبیر نرے تکبیر نرے او زه د دوه نیمو سو ورکوټو قد والا چې کوم په انګلیش کښې ورته ډوارف وایي ددی چرمین یم ددی د مشرۍ په وجه باندې راغلی یمه دا دوه نیم سو واړه هر ټیم په دې کښې پنځوس جینکۍ دي دوه سوه هلکان دي دا ټول قربانۍ ته هر ټیم سراج صاحب ته تیار دي کله چې حکم کوي زمونږ به پې لبیک وازي والسلام مننه.